8 فروری باندې زمونږ په منډیټ باندې ډاکه والې شوې ده، هغه موجوده حکومت هم والې ده او هغې سره چې کومې جنسیان په یو ناحقه کیسونو کې په غلطو الزاماتو باندې عمران خان گرفتار شوی دی. دلته په حکومت کې دلته نه بم دماکې وي نه لا قانونیت. احتجاج د 8 فروری د 2024 په حواله سره موږ احتجاج د پاره د ټول خلک ټول ولس راوته دي. د دې خلکو مطالبه دا ده چې کوم فارم 47 حکومت جوړ لې دا حکومت دې پوری تور باندې ډسمس کړی شي، په ملک کې د نوي انتخابات وکړي شي. عمران خان په یو ناحقه کیسونو کې په غلط الزاماتو باندې عمران خان گرفتار شوی دی. د ټول پارټي او د ټول ولس دا مطالبه ده چې عمران خان دې پوری تور باندې رها کړی شي. او د هغې سره سره دی په ملک کې د نوي انتخاباتو دغه وکړی شي او دغه د خلکو د ولس دغه د عمران خان مطالبه د دې ولس ده، د دې قام ده. ورځ تر ورځه ګراني روانه ده، په ملک کې لا قانونیت روان دی چې تر څو کله عمران خان دلته په حکومت کې دلته نه بم دماکې وي نه لا قانونیت او هېڅ قسمه نه دغه نو پوره من او ملک د ترقۍ په لاره روان و. کله چې عمران خان لرکړی شوی دی د ګرانۍ ریش وګورئ، د بدامنۍ ریش وګورئ، هر یو څیز په څو چنده زیات شوي دي. نو د دې خلکو او زموږ د ټولو دا مطالبه ده چې عمران خان دې پوری طور باندې رها کړی شي او په ملک کې د سرنو د نوي انتخاباتو اعلان باندې زمونږ په منډیټ باندې ډاکه والې شوې ده، هغه موجوده حکومت هم والې ده او هغې سره چې کومې جنسیانې ټچ وي زمونږ په ټول ملک باندې اکثریت زمونږ ګټلی و او موږ په زور باندې دا قبضه کړی دی. موږ د هغې مزاحمت کوو او موږ د خان صاحب په باره کې مثال بیمار دی، د هغه صحت ته خطره ده، هغه ته د مثال ریلیف میلاو شي، هغه د مثال رها کړی شي.